بسم الله الرحمن الرحیم ولو ان للذین او کچرتا شیدا کسانو د پارا ظلمو چې ظلم کړه دے ما غسو فی الارض چې پزمکه کې جميعا ټولا ومثله بشان د دی ما او دی سرا لفتدو به چې بدیه کې ورکی دی لرا من سوء العذاب د بد عذابنا یوم القیامت پرز د قیامت وبدالهم موخکار بشیدیتا من الله د طرف د الله نه ما غس لم یکونو یحتسبون چې نو دی ګمان کون کی پاغي باندې وبدالهم موخکار بشیدیتا سیئات ما کسبو بدی داغی عمل چې کړي ودی چې کړیو دی سزا داغی عمل چې کړیو دی وحاک بهم ما کانو به یستهزئون او راگیر بکی دی لرا ما عذاب کانو چودی بی پاغی پوری یستهزئون ټوکی کون کی فیضا مسل انسان هر کلا چورس انسان تا ذرن تکلیف دعانا را بلی مونگ لرا ثم ایزا حولناو بیا ارکلا چی ورکو مونگ دلرا نعمت مننا دا طرف پلنا قال وی انما اوتیتو علا علم یقینا راکڑی شما تدا علا علم پسلائیت زما باندی پکابلیت زما باندی بل یا فتنتن بلکہ داد امتحان ولیکن اکثرهم لیکن زیاد دینا لا یعلمون نپوئیگی قد قال الذین تاکی سرا ویدیوا کسانو من قبلهم چومخ کد دینا فما اغنانم نیس پیدور نکر دی لرا ما غسو کانو یکسبون چودی کون کی فاصابهم سیئات ما کسبو ورسید دیتا بدی داغی چی دی کڑیو والذین واکسان ظلمو چی ظلم کڑده من ها اولائی دی امتنا سیصیبهم زرد چو برسیگی دیتا سیئات ما بدی داغی عذاب داغی کسبو چی کڑی دی دی وما هم بموجزین او ندی دی کمزوری کون کی اللہ لرا اولم یعلمو آیا دین پوئیگی ان اللہ چیکینن اللہ یبسط الرزقا پر آخی رزق لرا لمن یشاء چالر چوغاڑی ویکتر و تنگئی ان فی ذالک یقینا پدی کے لآیات خامخا دلائل دی لقوم یومنون د پار داغ قوم چی ایمان راوڑی